چیزا اوله کې چې تلې مله د اجمل خټک سیاسي پارټي او پاینی روم دا وی اجمل خټک سیاسي خپل پارټي زم ته لمګرا لوم کیته دا زمون پارټي چې اولنه سیاست وو بیا دا غې ان پی نه چې زه وتلې مله ان پی دوسه پورې ماته ریزن نه خو دې زه ولستلې او ان د ریکارډ تاسو دا کیمرا دا تاسو ټي وی دا باندې چلولې شي چې پخپله باندې اسفندیار خان دی دا وګوري پخپله دی حیدر خان دا وګوري چې مال چا ایکسپلینیشن دا کړی چا شو کار ما ته اوسه پونه پته نشته زما سوال ته زه دا غینې پس بیا تلې مسلم لیگ ته خو زه مستقل مزاج په دې ټول فاټا کې ځان ته ځ خپل ځان ته چې په یو ولاړم او دغه ویم چې هغه شل کاله مخکې هغه دویش کاله مخکې چې د فاټا اف سی آر ختم کړي په فاټا کې د دوه کیلو د دلیل حق ورکړي پاکې فاټا ته انساني حقوق راوړي چې کوم ځای ته تلیم په دې شرط تلیم چې زه ستانه نه پرمټ غواړم نه دنه وزارت غواړم نه دنه ټیکه غواړم نه دنه بل غواړم او زما د مسلم لیگیان ملګري به ګوري امیر مقام به ګوري قسم دی وکړي چې اوسه پورې مې ته ټیکه غوښتلې چېرته مې ته مالي ګټه غوښتلې چېرته مې ته وزارت غوښتلې دی آفر کړی دی راته نه مې دې اکسپټ کړی که چېرته مې ته د اوسه پورې د خپل ځان دپاره داسې خصوصي څه کار غوښتلې راته دې وښي صرف او صرف کلم چې نواز شریف صاحب وجد کې راغلی ټوله پارټي جوړه ټولې مې نیس په مخ کې سنې ترسته مخ چې کله راغی بولو خان صاحب کیا چاہتے ہو کیا مانگ لیں ہم دغه به موته وی دي سیوا ریفارم واړو یو پوینټ ایجنډا یو پوینټ ایجنډا ریفارم واړو تا چې کوم شی د اصل کړم دا واړو زما سره پارټي کې دن نه خپل تعلق خراب شوی دی په دې راځه خراب شوی دی چې مولانا دې خپه کړی دی په دې رانه خپه شوی چې څنګه یې سره په دې رانه خپه شوی کولیشن پارټنر او چې پارټي کې ډنټا شه هزاران نه خپه کړی ما په پارټي کې الحمدلله خپه عزت وخت تیر کړی دی کوم ځای ته تلم اچھا دغه نه یم غلام نه یم نه ذهني غلام یم او نه د چا د پارټۍ غلام یم که دا سیټ مې ګټلې ده آزاد مې ګټلې ده ایم پي ته مې په جولۍ کې اچولی دی او دا به موږ ګورې په روان الیکشن کې چې مسلم لیگ دی په دې حلقه باندې څو وټلي دا ما ګټلی وو الحمدلله ما مسلم لیگ له ورکړی وو خو د دې لپاره مې ورکړی وو چې ریفارم لاله وکړه ما له چې څوک ریفارم نه کوي زما نه څوک لیډر دی او نه مې څوک رهبر دی چې زما فاټا له څوک خیر نه راوړي زما فاټاله څوک ګټ نه ورکوي زما فاټاله څوک د دې جنگ نه خلاصي زما فاټا د قیامت پورې د وو په لمبو کې سوځيږي زه د لیډرشپ ته سلام کوم داسې لیډرشپ ته اوسه پورې نه د وی پارټي لیډرشپ دلته خار تراله نه میران شاه تراله نه د اوسه پورې چرته تیرا ته لاړې چې لاړ شي ورته خلک پوري چې دا سره واندي څه وای خلک هلته لګیاري بس خبره دار چې څوک وایي مجھے کیوں نکالا څوک وایي چې مجھے دادو مجھے څوک وایي نواز شریف کو پاناما پہ نکال لو سو کہیں اس کو نکال لو اقامہ پہ نکال لو جج صاحب جان لکھ پلا خبر ہے کہ جج صاحب دو سب پورے کو نواز شریف پہ اقامہ بارے ڈسکوالیفائی کو لے سی اور نواز شریف چردا تپوس دغدا تپوس نہیں سکے والے جج صاحب شیرا دا خدے ظالمان تر خورا شد دی دغت لگ را شد فاٹا تھا تو خلق تپوس دی ممنون حسین نہ موقع کنی دا فاٹا دے سنگ کڑے تے چیز ایگزیکٹلی چرتا دی لیڈر دا دلے گورنر صاحب نے تپوس کی چھ یو طرف تا خطا سو گورنر صاحب دا فاٹا چیف ایگزیکٹو دا کے پی گورنر جوڑے دے نہیں سی ته د خیبر پختونخوا د هغه غلامان دیستا ستا سترګو ته ګوري چېرته ورغلی ته پوسته کړی چلته سهل دی دا څه چې روان دي دا څه چې روان دي دا حالات چې څه خرابیږي دا خو ټول له دې سیاسي خلکو د لاسه د شیفیل روان دی دلته په فاټا کې په موږ باندې سیاسي پارټو موږ غلامان یو یو کس ته ماته په خپله پارټۍ کې د پاکستان د جوړېدو نه وروسته د 47 تواله د اوسه پر 2018 پورې یو کس ته ماته وښي چې د دې صوبې صدر د فاټا نه جوړ کړی همیشه د هغه صوبې صدر زمونږ دلته موږ غلامان یو که د مسلم لیگ دی که د که د پیپلز پارټۍ دی که صوبۍ صدر ته کوم دی نه د اوسه پر د فاټا راغلی دی دی موږ غلامان ساتلي وو راضیم نه نو زه خبره داره چې سره چا ذهني غلام نه یم زه به هغه سړي پسې ځمه یا به اوسه ډله کوم او اوس خو الحمدلله موږ کوشش کوو چې د فاټا اصلاحات ولا تحریک مخکې بوځو خپل اجنډا مولا جوړه کړې ده او کوشش کوو انشاءالله چې خپله یو پارټي جوړه کړو وړه دي خو چې زه چا په سینې وو خپل آواز خپل کر شو کولی چا په زنځیرونو کې تړلی نه یو زه آزاد سړی یم زما مازغه آزاد دي زما سوچ فکر آزاد دی زه د چا غلامي نه شم کولی 2013 نه تر 2018 پورې په دې صوبه کې د مسلم لیگ حکومت دی او دوه ګورنران دلته راغلل یو مهتاب او دا اوس جګړه خو دې دواړو سره ستاسو هغه شانتې اړیکې پاتې نه دي یا نه دي څنګه چې نورو ممبرانو پارلیمنټریانو سره او داسې هم اطلاعات دي چې تاسو یو میاشت دوه مخکې د گورنر
گورنر ہاؤس کې چې کم سرکاري تقریبات دي میټینګز دي افیشل تاسو ته مکمل بایکاټ کړی دی وجه څه کېدای شي زه د گورنر صاحب ملک نه یم د فاټا ممبر د گورنر صاحب ملک یم لکه څنګه چې د پولیټیکل ایجنټ صاحب ملک دي صرف فاټا ممبر د ایف سی آر په دې وخت کې په دې موجوده نظام کې د گورنر صاحب ملک یم گورنر صاحب د اوسه پورې دا تکلیف نه دی کړی چې دلته دوه کالجونه راغلي دي مهتاب صاحب کړي وو او لیٹر پکې دومره فنڈ فنڈ جمع سے پرتی دی د تم پکې کړي دي مرکزی حکومت تم پکې کړي دی یو پولیٹیکل ایجنٹ دونیم کاله مسلط کړی دی په دې ایجنسی باندې دکانونه یې وګوره کردار یې وګوره د هر یو کس نه تپوسو کا بار په بازار کې تپوسو کا چې د کردار سره د عام ملک نه چې د ملکان د پولیٹیکل ایجنٹ اډو بد وای نه د ملک نه تپوسو کا چې د پولیٹیکل ایجنٹ څنګه سره راغلی دی هغه سړی کالجونه بند کړل د خپل ویسټرن انٹرسٹ لپاره کله ویل خان ځمکه نه ورکوي کله ویل فلانی ځمکه نه ورکوي په رنګ کې ورته مفت ځمکه ملاوېدله 2016 کې کمپلیشن په کارو کالجونو د اوسه پورې کمپلیټ نه شو دا رنګ داسې چا مونږ کړی و بل په کڅوک ولنټیر لی ورکوي هیڅ خبره نه ده خو سپریم کورټ بین لګولی دی د چا نه مفت ځمکه نه شي اخیستلی فری اف کاسټ بنالې په پشت کې دا د پشت په نوم باندې دا ډیګري کالج راغلی دی دی اوس دا کوشش کوي چې دا په پشت کې جوړ نه شي دا کالج دا زما سیاسی مخالفینو ته گورنر صاحب دا ورکړي پولیټیکل ایجنټ ته دغه ایجنډا ورکړي دا نور چې څومره ډیلیګیشن راځي دا ته په پوره چې څومره تیری دي زما ر ډیلیګیشن سره ملاقات نه کړی خو زما چې کم سیاسی راي ولې هغه د پولیټیکل ایجنټ هغه په ګاډي کې ګرځي یعنی گفټډ یس گفټډ ګاډي کې زما سیاسی راي ول هغه په ګاډي کې دا ګرځي داغه د پاره کمپین چلی گورنر صاحب ته خبر دی وزیر اعظم ته خبر دی او د خپل پاکه کړی دا ولې زه د گورنر صاحب نوکر یم یا د گورنر صاحب د کوره خورم زه به د گورنر صاحب گورنر تاذیر یم سلام به کوم چې السلام علیکم گورنر صاحب گورنر صاحب زما له گورنر صاحب چې زما کار کوي نور د گورنر صاحب زه سر نه منم نه ځکه چې زما د فاټا سړی گورنر نشي جوړېدلی زه سر نه د چیف ایگزیکټو دا سره منم دی خو 248 این ولا دغه ورکړی دی باچی ولا ورکړی دی نه پی سړی کوټ ته شیتلی نه پی بل ځای ته شیتلی نور ذهن زما خپل دی آزاد دی ما د وخته تاسو ته وي دا سو کوئی چیز دے سے جوڑا رہا نہیں بہتا سے اخکارہ خبر ہوا اب ہم آتے ہوئی اصلاحات نہ پکلا شاہ اخکارہ خبر ہوا اب ہوئی کہ سب آڑے دیر خساڑے ہو خدای خبر ہو کہ وہ چھپ خپل ہزارے کمپرومائز نہ کرو نیک آو دغه خپل اصول زی اگر تب دغه مانے خیراج تحسین پیش کو چا اگر پا خپل ہزارہ صبح وہ سپورے کمپرومائز نہ رہے ڈیل بھی نہ کری دا گورنر خو یو تاسیدار مشی بدله ولې باجی ورکی داس دا گورنر سه زما خل خسړې دې سینیئر سړې دې مشر سړې دې خوره دې سیټ لپاره مې سپټ دې دا دې سیټ لپاره یي خو ته کې سړې غواړي افتخار حسین چې افتخار حسین سره په دې کې بل جرنل سره تر شوی دې فلیخ سره تر شوی دې په دې کې ډېر خلک تر شوی دې شیخ پاو سره تر شوی دې خو دې وبخي په دې کې خو گورنران تر شوی دې په کار دا و چې د مسلم لیگ حکومت داسې یو سینیئر سړی خپلې پارټۍ راوستې وې چې هغه په پښتو ژبه هم پوهېدل زما خیال دی چې د مسلم لیگ د هغه طرف ته د پښتنو طرف ته هېڅ توجه نشته دی امیر مقام صاحب خپله کیپیسټي کې لګیا دی سکې لګیا دی خو زما یقین دی چې امیر مقام صاحب الله دې نکړي چې مایوس شي خو ډېر مایوس شي ښه جی په ټول قبایلو علاقو کې او بیا خاص کر په باجول کې دا ممبران چې کوم دي یا ملکانان دي دا کوم چې ښکارا دي ټول د پولیټیکل ریمیشن سره ډېر ښه تعلق ساتي او ډېر فرینډلی انداز او هغې دا وایي چې موږ دې تعلق نه د علاقې دپاره پیدا نو زما خیال نه چې تاسو کله منتخب شوي اوس تاسو داسې ښه تعلق پاتې شوي دی د ایډمنسټریشن سره دلته داسې دی وجه څه کېدای شي داسې دی جی دلته پولیټیکل ایجنټ ځان نوکر نه شماري پبلک سرونټ ځان نه شماري دلته ځان وایسرای شماري دلتا د علم کمې ده دلتا افسوس په کومه چې پولیټیکل ایجنټ خلک د اختر په سلام لور دي لکه په قانون او ابانو خانان د وجه خلک د دغه دنیا کې نشته دي دا یې منډیټری کلی دي دا دلتا چې راشي د دې طرز ژوندۍ بدل شي سټایل یې بدل شي دا پولیټیکل ایجنټ په کارو چې دنه په سکالې تیر کال باندې شپته تقریبا شپیتار به روپی در تن لیپ شولی اگر پسکی شولی لیپ شولی ایجوکیشن
دا فکر سمجھ لیجی تقریبا 60 ایڈو سٹ کروڑ دا بل پلیز لگ دے لا دا 60 کروڑ روپے دے پولیٹک ڈنڈا پر تیر کال کے ما دا گورنر سے مخ تک نو ما بتا وہ کہ جیپ سنگھ ناس تو دا خار پر مس کی سیکٹر کمانڈر ہم ناس تو ما اور تو جی سیبا دل تے سے سکولوں نشتے آن دا ریکارڈ چپا یو یو کلاس کے دو سو ماشومان ور برڈن جی سکولوں کہ نوی سکولوں سینکشن نہ راجی نو خیر دے مکھ پک دی کہ کمرے جوڑ کڑے وستان دا 60 کروڑ روپے ولے لیپ شولے گورنر سے ناس تے مخامہ سیکٹر کمانڈر سے ناس تے مخامہ ڈی جی سے وائی جی سے ناس تے مخامہ او سفر یو کالو شتا تہ پوسو نو کدا سڑے ڈیر زورا ور دے دا راغلے دا سی دے جے زما خیل دے ڈیر زورا ور دے یری زنہ پوئے گا مچ دا پیسے ہم خری دکانوں نام جوڑائی پر دے زمت کم قبضہ کئی دے جے کم دے نو کالو جن پیسے ضائع کئی روان دے اور دی وجہ تا تو قانونی وجہ ولا ز قانونی تہ پر دی وجہ بد دلے چ دا د حقو چ گورنر صاحب تہ ویلے چ تہ میٹنگ رو واڑا تا ریویو میٹنگ دے ڈی پی رو واڑا دا 90 روپے میل نہ شولے چکے دلے کو دے ریویو میٹنگ نہ رو واڑی دخل کچھ نہ ختی گوڑ نو کڈو نہ بل بلاک سی ز دا غ مانیٹرنگ کوما ز پس ورغلے ما دے زمانہ دفتر نہ پاسی کی تختی میٹنگ نہ رو واڑی دخل کو یو یو کلی شپک شپک کڈو نہ بندی او دے چیئرمین دے دے چورزی دے بدن تختی پٹی گی بچے دے پٹی گی اور دے جانتا وائس رائے ہوئی دے جانتا دمر متقبر ہوئی اور پبلک سرونٹ نہ دے دا منتخب نمائندہ اڑو سب اگر اسٹیٹس وہ سستے رہنا چاہیے یار رائے اور ریویو میٹنگ ہو سمر پیسے لگی دلی سمر پاتی گی ہنزا کا دونوں درے کال رہے اس ریویو میٹنگ لگے گا تحریک استحقاق میں کچھ جمع کرے دے گورنر صاحب تب تلے ہما لیٹر میں پکے وزیر اعظم تک کڑے مخامخ میں وہ کڑے خود تے دس ہڑے ڈیز ورا ورے تے مٹی ڈیری پیڑی نہیں رقم دے رہے ہاں جی سیسی تب تبارا شو تا سودا سے اتلا رہے جے مسدا تا سو یو میچ تو پتی مسلم لیگ کی اخر وقت او تا سو بل الیکشن انڈیپینڈنٹ ودری گئی کنا پاٹھی تروانی دا سے ہم اتلا دی دا کوسچن میں یو زکم چتا ستا دا عوامی نیشنل پارٹی طرف ہم افر راغل چر منگا تا سو ٹکٹ درکو او مذاکرات چکم او اغا فائنل شو ہم پاک ستا اس طرف چ کنڈیشن راغے چر نظام خان ہم ٹکٹ خبر ہوا اغا نفس اغا مذاکرات او اغا خبری تا تر شکان دی تا سو با آئندہ مستقبل سیاسی پارٹی سروی کسلوی جیسے دے تدا ہو تحریک انصاف والا مویرا روان دی تاسو بار گئی این پی والا مویرا روان دی ہاں او دادری ملکہ چرا لپا خلکو سخت ہم بیرا رالا ہاں او زمانگ دا غچے کم دے نو بازی رابطے با نورو پارتو مکڑی کئی طول خلق رابطے کئی وزو تا دا غیم چیز اللہ فلال پا موچن دی کئی لا پری خیمہ ندا پارٹی پہ الیکشن کے یا الیکشن نمخ کے پہ خودل نن تاسو بابا انداز پال کوئی سے اسا پورے مایو سره مسلم لیگ کا پرخه ده نن ته دې دلم مې په ټینو باندې دي تاسو ما باندې داس پد وخت وکړو نو ان کې پرخه نه مې پرخه زه یې ستلې مې پټه نه بار یو شی نه نه هی اس یو ایکسپل فرام رپورت یس یا اجو دا خبر ارزاین یو یس یو د پارټی نه سړې دلی یو سړې ته ته یو ار ایکسپل فرام د پارټی ان ون بس به په کار درې سړې وږي به پس نه راځي ماته چرې پارټی نه وځه بس وته لږ کوم یو وانه قاب ته تاسو یې روڈ میں جدو جہد پتا کا وقت ان پی کی شو خود دا خبر نہ کوما زدا خپل کاز دا پارا لگیا ما بیا چ ز مسلم لیگ تر اگلے ما یا امیر مخان سو پڈلا راگلے ما زمانہ چوز شجاعت دی دل نہ می دوسا پر چوز شجاعت سا خبر کی دا امیر مخان سو میڈل وا بیا چ امیر مخان نون تر تو من پولا پارٹی قاب چ سمرا وا خیبر پختونخوا کی یو کس تمات وس خبر دا سو خیبر پختونخوا خیبر پختونخوا قاب تو لاڑے التے مرجر ہو گئے جمعے مو کن دا من چ چرتا زو جمعم کی گی خدا قدرت کی گروپ شکل نوس منگا دا
دغه ټولې قصې چې کنده ما ته ته خبره په دې پسې اصلي خبره دی والله اصلي خبره نه غکړم چې هر یو سړی وایي چې دې پارټۍ ته راځي خو موږ د چا پارټۍ ته نه ځو موږ خپل سیټ په خپله باندې ګټو او بیا وروسته راباندې احسان نور کوي بیا دغسې خبرې هم کېږي لکه تاسو چې ډسکس کوئ نه عرض کوم د تاسو مطلب خلکو خبره خلق خدا سی دی کنه ما خو تاسو ته وویل چې سیټ رالی او شهاب الدین خان یې ګټي دا یو د یو خان شو بل د بل خان شو یعنی د اوسه پورې الحمدلله دا دې څوک وایي دا پولیټیکل ایجنټ پسې زه لګیا ما دا خوله مې پسې پلاو کړی دا پولیټیکل ایجنټ دی ما ته وایي چې څو دوکانو کې پیسې راکړي دي څو ټیکې مې ورته ویلي چې دا دله ورکړه څو مې ورته داسې خبرې کړي چې مالي فائدې دي ما غسې ما دې ګورنر صاحب وایي چې مالی مالی فائده سره کړې چېرته مې ته غوښتلې راته دې وایي یعنی دا دوکانونه د ځمکې خلک دا ټیکه داران یې خرڅوي دا لی وی لائن دا خرچ شو کنه امن مارکیټ پکې جوړ شو کنه څلور څلور لک روپۍ پکې واخستې شوې تاسو خیر رپورٹ کوئ خو چې دې ته رپورٹ کوم نو هغه وشو کنه اوس دا سی ڈبلیو آفس ته به چل جوړ کړی دی په دې پلازا جوړو کله وي بده دوکانونو باندې دوی دم چت جوړو کله وي د سجاد شهید چوک یو ران کو دا ډېر لوی سوچ خبره ده او د هاي وې پس مکه د پاسې دوکانونو جوړ کړل هغه سپټال ته اوس لګیا رې خطر دی وته یره خدای شته تاسو کو سوچو کې کنه په دې دی کې یو ځمکه ده لئی کاډ ورته وایي او په دې دی کې لسو باندې خلکو خرڅه کړه په لسو راځي او چې دسې جیم دله کروڑ ورکوي او چې دسې جیم په دې کې کروڑ ورکوي یعنې تاسو نن په باجوړ کې دفتر اله تو کوي سبر شي حالات روان دي دا مسلې خو نور الله خان دا پولیټیکل ایجنټ دی او دا پکې دا به کوو دا به د خلاف به ودرېږو که هغه دا پارټۍ نه وي که غیر پارټۍ نه وي خو موږ نور چا پسې نه ځو زه د پاکستان د دې لیډرشپ لیډرشپ نه ډېر سخت مایوس شوی یم ټول یو شی دی د یو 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 سکی دي خو ټول یو دي کله یو اتحاد وکړي یو طرف ته لاړ شي کله بل کله د پنجابي په نوم وي نو محمود خان صاحب پسې هلته په نواز شریف پسې لاړ شي کله بل طرف ته دې خوا لاړ شي که اسلامي خبره مولانا فضل الرحمان صاحب کله دې خوا لاړ شي کله دې خوا لاړ شي زرداری صاحب کله دې خوا اسټیبلشمنټ سورانه کې کله اوسه ساده شي د چا میمان نه دی معلومه نو خبره دار چې په دې کې خپل کیپیسټی کې څوک دی ورته د زور شې نه دی نه به راکړي خو یو نظر خو به ژوندی اوساتو کنه او بل دار چې الحمدلله ما خو تاسو ته دوخته ویل چې یو سړی پنځه کاله په دې کورسۍ پاتې شي داسې خلک شته دی چې هغه تله په څه حالت کې او بیا چې راله په څه حالت کې خو دی باجوړ د هغې مالي پوزیشن تا لیدلی اوس ته هم لیدلی اوس هغې د اربونو روپیو ساسې خي چې تلل زما خیال دی چې یو یو اتانیزم مثلا داسې خلک وو چې ډېرې نه وي وروسته بیا په دغو کې جوړې کړلې په ممبرۍ نه وروسته یې جوړې کړلې د میلمه د ناستې زیو که نه وو الحمدلله موږ باندې څوک ګوته کیږي دا دی دا دی دا دی داسې خلک پکې تللی دی زه خو چا نه کوم خو بعضې وخت کې سړی هغه غرا شي که نه یعنی په دې ځای کې د کوم ځای نه وایي خان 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 لال کریم عزیز صاحب خان وو دوه ځل ایم این اے پاتې شوی دی صادق مولوی صاحب خان وو صاحبزاده هارون رشید څوک وو اخونزاده چټان څوک دی هم سړی کم خانه نه دی د دې لقینه ولا نه شابو ځن خان دې کنه شوی دی د دې نمخ کې خطبه ته سبزات ګان کنه شوی دی لس کاله سبزات ګان په دې لقبه چای کړی چی کړی دا من پی پروپاګاندا دا د باجوړ کې سیاست نشته دی دلته په یو بل پور پورې کنزل دی په یو بل پورې تور تړل دی په یو پورې بدی ویل دی زه نه غواړم چې بعضې خبرې وکړم خو په اشاره اشاره کې مې ترا بعضې خبرې وکړلې د دې معافي غواړم چې پاکستان مسلم لیگ کارکنان او خاص کر دا لیڈران کی باجوڑ کی دی گلہ مندی چرا پر 2013 پہ الیکشن کی منگا دی ریکمینڈم کو او اوٹم خپل وس مطابق ور کو ترقیتی کرنو یا نور کے منگ مکمل نظر انداز کو بس سینا پوری حد دا دا مسلم لیگ ورکر خود اول لڑ چھے دا خپل گورنر نے تو پوسو کی دلہ دی ورکری سی دی بیا دی لڑ چھے دا نواز شریف نے دی ورکو تو پوسو کی دلہ دی ورکری سی دی کمال ہے چلتر بسم اللہ خان رجی سیم نگو پیسر جاتے رکھ لی کمال ہے دا شاہ جی گل نجاتے رکھ لی کمال ایسا دسی شعر اکڑی او چا تا پتا ہی او ما تا پتا نہیں آدھے راتا او خیلی چرتے را سا را کڑی او ما چا را نہیں کڑی ہاں بعد خلق با پا ٹیکو خپای پا ٹیکا زبا خپلا بکی کارن لرمانو بل لبکی ولی زان بدنا نو سا کارن ہوئی اسی چاگر نگی شوی ما خود سڑین دی داری چاگر ہوئی چرم دا کار تال را گلی او دا پروجیکٹ تال را گلی یا دا گویلو یا ٹیو گویلو یا ٹرانسفرمر یا روڈ یا کسا تا چالا نه کړی دا ته دی وخی دا سه هم نه کیږي استاسو نجدی مرګری خپل پخې دی په دې سکیمونو کې یا د ګویل یا سوال نه پیدا کیږي او تاسو نور خلکو لري چې هغه تاسو سره اړیکه نه وي بالکل سوال نه پیدا کیږي یو مرګری هم داسې نشته چې هغه پاتې شوی نه آن د ریکارډ یې درته وایم راځي چې او تا ته دیوږي چې د مرګری موزه پاتې شوی یم البته نور به مو سره کور کړي خپل مرګرو نه علاوه مو سره نور کور کړي
Thank you.